أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة مريم ذي رب الداري آلت جواب شبهات الله کو دی مقام کې بل الله نور شبهات جواب کی دې مالته ویلې انسانان انبیاء دي کاغه اولیاء دي کعادي خلق دي په غیب باندې نه پويږي دی مقام کې الله ترقی بیانې په خبره کې آخر د سورته شرح وکنه دا اول د کعب د پاره دا اور سورۃ سره انبیاء دي کوم ملائک دي ټول الله له محتاج دي اته 500 درې نه دي نو ارکنه چې انبیاء الله له محتاج دي ملائک الله له محتاج دي اولیاء محتاج دي منګه محتاج نو ټول خلق به چاله حاجت پیش کوي ایو الله له خلاصہ معنا اول باب د شپې ته پوری اول کې قرآن اجاز بیانې بسم الله الرحمن الرحیم کاف ها یا عین صاد دې حروف او مقصد والله فائدې عبد الله بن عباس دې کاف کې اشاره د کافل الله کافره هي کې اشاره د حاضر الله هدایت والا دی یہ کې اشاره د الله ید لا عین کې اشاره د الله علم لا صاد کې اشاره د الله صدق لا بس علم الله لدی وس بیان د دعا کوي عبارت پر ده هاذا ذکر رحمت ربک یادول د رحمت د رب څخه خپل بندر چې کوم زکریا علیہ السلام دی زکریا څنګه یاد کړی دی اذ نادى ربه زکریا علیہ السلام چې کله आवाज ورکړي د خپل رب لره دا ان خفي الله وی आवाज پټ आवाज پکار د الله لا ځکه الله فوري کويږي کړه سی ویل الله وسا دعا دومره خو خوا دعا مونږ له نقل کړه قال ربي وی ویل اے رب سما اني يقينا ذشم وهن العزم کمزور شوی دی اړو کې زمانہ او پړک والے دي سر زما بډا توبلا وشت علمان نیولې د اسماعیل اثر بډاوالي تک سپین دی ولم اكن وزنين بدعائك رب استغفر دعاء ماني شقي منا محروم دي ته ویل شهادت د اجابت مخکې عادت کړم په دې باندې چې زما دعاګانې قبول کړې دي اوس بچي غواړم بچي چې دنه کېږي و سړی 4 ورځې په کار ده الله لا بچي بغواړي کړي دین د خدمت د پاره و ضرورت د بچي بیانې و اني يقينا ذم خفت يريغم تربراننا ترزامن المواليه من وراء اسمان اور سره سب بارکه د دین په بارکه د سینې چې بچي راکړي دښمنی وکي وکانه داود اکذ ما اخرن شندا فحبل را کمان رستاد خوان ولی نه وارث دین اخر معنا قرطبی کی 500 نه زنانه واوړي بچدان کې دی به برودتی کنا بچي نه جوړي به وارث دین را کړه یلی ثنی دا معنا میراث کی بوالی مال بنزوا والی علم او نبوت او میراث کی بوالی من آل یعقوب آل یعقوب علیہ السلام نا وجعله رب رضیا وګرځوي رب زما دا بچي غوړکړې شوی څه مطلب نفس بچي نه غواړم مفسرین دلته معنا کوي رضیا للدعوه والتبلیغ یا الله د بچي راکا چې هغه ستاسو دین خلکو له تشریح کی عقل کله بیان کی ځکه تابزان له وکړی دا کنه
چې خوښ دي کنه به دین کار غل سپاري ورسا کې دعا قبولیت یا زکریا سمانا ویل موږ یا زکریا ان نبشرک یقینا منذر درکو تعالی رب غلام نه ولک باندې اسمه شنم دغه یحیی ده دین د الله په شون دی کی یحیی نوم دی لم نجعل من دې ګرځول دلا من قبل وړاندې سمین چرتا نامه سمیر معنا هم صفته ازمار خوانا قیمتي خو ذکرې چې نو مرته الله انتخاب کې دین باندې اوس پر راځوندې کوم ورسات کې وس دعا کې په کیفیت د بچي رب څنګه کیږي قال ربي نوې ویلې رب سما ان يكون لي غلام څنګه بزمار پاره الکشي وکانت او درا کزما اخر نشاندا وقد بلغت زمر رسیدلې مې دې بډاتو نه ایتي اخري عمر لام سپینګریم زو قال هو ویلې كذلك من انت كذلك خبر دې متره په دان ته كذلك تمام دشي قال ربك سارب يريدي هو علی دا پما باندې آسان دی وقت خلقتک او الله چې ما پیدا کړې من قبل وړاندې ولم تكون ود شیء چې په خاص میات شي شیان سمانه منی خوا ټیک دا اساس کړه منی وی خو دې منی کې خو شنو چې په سره دی وګ دې سترګې پلا اډو کې دې منی نه ستابدن چا جوړ کې الله چې په دې باندې د الله طاقت دی نو ستابري بچیم د الله طاقت دی کنه دا بخامخا درکم وس تجدید نعمت بیانې قال ربي وی ویل رب سما اجعل لي آیه نو ګرځم مالنا خا قال غویل سانه خچدا ته خبر نه کوي ان سید خلق سره درش پی سوین په دشان چې جوړ به پیټ بار د بدن سورہ عمران کې آیام ویلی وو نو هغه چې مخکې نازل لیدنه سورہ مریم اول وخل آیات انت دویم وخل بیان کی بدن برین جوړي فخرج الله وروت على قوم بر خپل قوم باندې د محراب نام محراب معنا څه جګړې محراب له محراب ولي وي د نفس سره مانته جګړه د ابلیس سره فاوحى اليهم اشاره وکړه د قوم لره ان سبحوا چې تسبیح بیان او بکرتن سارو ما سیګر بهتر عمل لګنه آیات دلیل لپاره چې د شو وخت کې انسان باید الله ته توجه وکړي ام کزم نر بشي شي نه کیږي نارینه دین د الله نه دعا غواړي کزم نه مې دی الله وینه کوي دلته وس اندماج دي قلنا من ویل یا یحیی پیدا شو وړي کې اور اغړ شو خذل کتاب واله کتاب بقوت ډېر بطاقت کتاب کې الفلام محذور تورات څنګه تشریح کولو واعطيناه من ور کې در الله الحكم فوها سبيا په ماشنتوب کې حکم دا معنی فقه الدين عقل مور کې علم مور کې تورات یاد کې ابن عباس فرمایي چې دوه کلو په اندازه باندې انسان او الله او قرآن یاد کې بس دا حکم ورته شامل دي امام بخاری وکړل ماشوم شو قرآن یاد هغه شیخ الاسلام ابن تیمیه یو ورځ ماشومان ته مطالبه وکړه چې راځلو وکړو ما خلقنا لازم خدای نه پیدا شي سره دینه وړي کې بچو وکړل ماشوم حنان سمانه جعلناه مونږ ګرځو دا ترس کوونکې دویم اتینه حنان معنا دله مترس ورکی د الله په بندګانو باندې زړه خوږیو من لدنا د خپل طرفنا الله او زکات او صفای زکات سمانه نیک عمل
صدقه ورکړه وکانه تقینا الله اذا ډیر پاک سره متقی نیکی کولا به والدای د مور او پلار سره ولم یکن نو بدمعاش الله یا شي نه فرمان جبار نو چې په خلکو باندې زورو کی ایشان د الله حکم نه طرف کو والسلام سلامتی دی د الله د خوانه په معنی یوم ولدا په اورش پیدا شوی دی و یوم یموت شمړ کیږي و یوم په اورز باندې چې روشت بشي حیان ژوند دی وز دلیل نقلی د مریم نه مریم له بچی شاور کې عیسی الله رب العزت واذكر معنا آیات تیرے کتاب کې مریم زړه چې لکه پکې د الله هدایت کا کله چې جدا شو من آل د خپل آلنا مکان شرقین مشرقي علاقه د پاره د عبادت ځان لسی ونیو فتخذت نوی نیو الله من دونهم شوا د دوی نه حجابن یو پرده رامانا چا کو دیواله جوړ کی یا عام پرده وا سړو سره باندې کینی خزه کلا وارسلنا الیها روحنا من راولې بدل روح زمون روح کې مقصد د جبرئیل دی یا روح د عیسی علی السلام الله موږ راولې وو تمثل سمانا ځان بدل کې در پارا الله بشرن دیر پارا بشرن د بشر سوي انجک جوړا چې کله دا کول اور داخله شون جبرئیل هغه د انسان په شکل باندې قال دي چې ورډنه کې خزوا ان اعوذ بك ازفن ان اعوذ بك من الرحمن فمهربان الله بن من کسان ان كنت تقيا کته شرط عقل مندي ان كنت تقيا کته شرط د الله نه یریږي نو ګورا ځمان بل لیکا نیک خزا وکاله قال غشویری انما انا یقینا شیم رسول ربک استاد ربم چې درکم لکی تعالی غلام زکیه غلام پاک ورکړه خدای الله کار دی ٹھیک دی جبرئیل الله استاد یې کړه خبره د مرسل وی ته وی څنګه ما بچی دې ما خو خاون نشتا قال دی ویری ان یکون لی غلام څنګه بزمانه پارا لکشي ولم يمسسني بشر نو حال دا شی چې ویل دې ما سره سړې بنکا ولم اكو بغيو زنا مې نه کړې نمې چرته نکاح کړې نمې زنا کړې دا قال غي ویلي کذالک څه معنا انت کذالک ته هم د قشان وی قال ربك استعرب الذي هو علي ادا کار ما باندې آسان دی دا دلته عبارت دی مونږ هم د قشان به پلار پیدا کو پلار به نه زبې پیدا کو ولنجعله بل دره پانا چې مونږ ګرځو دا یو غنا خاطر پاره د خلکو رحمت دې زمونږ نام به پلار الله پیدا کی نو چې پدې د الله قدرت شته اے انسانانو پدې د الله قدرت شته چې ورځ هم ټول خپل مخې له ودرې کړه حساب کتاب وکانه امر مقضی ادا کار فیصله کړی شوی دی سورې انبیاء یو نوی تحریم دولسم دا مسله وا حمل واخصو حمل دا منه گریوان کی پوکي او کی یا متصل حامله شو یا د عام زنانو غوندي نه همیش پکې په حملته پس بار کې دی مریم عیسی نجدا شو به په ایمان الله مکان یوزل لري د خلقنا پس دا من لري ځکه د شو وخت کې زنانه به جدا ګرځي بس مجبور کړ دی الله وی المخاص درد دخیتی فاجا منا مجبور کړه علاج النخل الله وی تنید کجورلا
درد پیراغه پرې مور کړه چې درد پیراغه نو کجوري دا تنه ونی ولا حدیث کې راځي رسول الله فرمایي قیامت د نږدې علامه ده چې د کذب خلق منی د مور برت کی مور له ته پڅ پويږي صحابي راغی یا رسول الله د چې کرامو کومه د مور دی به ورته ویل چې کرام مې د مور دی دریم کړه دی به ویل د مور دی څلورم کړه به پلار ویل مور خموري سر دایو درد ولادت چې کله بچي دی زګيږي کوم حال پر راځي الله قران کې موږ ذکر کوي کنه مجبور کړه درد تجري تنه وی ولا قالت وی ویلې یا لیتنی ای افسوس دې ما اړه مت هاذا چمړوي مت قبل هاذا چمړوي مخې دینا وکنت وې زهره تیرام دی ولي ویلې یو دا تکلیف پیر راغی چمړوي کومه خو نه دا چې دا بچي مسکی څومره درد دی دویم د بدنامي د وجنه خلک ما باندې بدنامه لګي چې اوه بچي دې خاوند دې نشو بچي دراوړه आवाज ورکه دیرا من تحت عدلان د خوانه چاوي جبريل ورکه چاوي نه عيسى عليه السلام ورکه چې پیدا شو مخه پکېګا قد جعل يقين غرزول ربك رب سا تحت استالان دي الله وي سردار سړي انده منه اوچ سړي دی دویم خبکېګا ما ستارب ګرځولې استالان دي سړي معنا چینه روانه ځکه دی وخت کې زنانه چینه له وبې ضرورت وبوله ضرورت یې کنه کپڑے می زبل او بل لاندې چینه ده خو زوا الیک تعالی بجزء النخله دا معنا تنه د کجوري را غرزي باله کی پتا منیا کجوري الله تعالی مفسرین ذکر کوي په حالات د حمل کې او خاص کر دې وخت کې زنانه چې کجوره خوري تب سلام دا ثابت رجړه پیدا ور کوي د کرامتو وزورا برا غرزيږي مستسلیم کلی معنا خورا سکل کوا یہ خوا عین سترګری خوا بچي بره ګوري کنه فاما کچرت تاولد من البشر اذ انسان حدن یوکس نو یا غیر اشاره انی نظرت ما نظر کړل للرحمن مهربان الله تعالی صوم روزي ما روشن ولید سکوتو فلن اكلم اليوم انسيا زبیر کس خبر نه کوم د انسان سره دا ورته الله یاد ورګي عیسی خپل سبي خپل کوي د مور سبي به موکي فاتت به قومها ریوړو بچی دی قوم لا تحملوا الله شبار کړو پرېږي کینو قالو دې ټول ویل یا مریم لقد جئت يقينا تارا تکړه یو شی ناشنا لرا پریا تاسو عجیب کار دې کړې خاوند نشته ماشوم دراوړو یا اخت هارون اې د هارون خوري هارون په راکه کې خسړې خلق ورچا تسبیح چې هغه سره ورکول لکه زموږ شاسو زمانہ کې بزرګي دي ته خو بزرګي څنګه دا کار کوي ته خو امیر شي به شو کوئی دا هغه خور نه خو لیکن اولاد کې وا ما کان نه دې سپلار سره سوین بد وما کان نه دې ودا مور دې مغین جناکارا ته خو د مور پلار دوار نه جوړې پلار دې په سړیو مور دې ماجبه کزوا دار سم سره وکړه فاشارت الیه مریم اشاره وکړه ان شاء الله د سره خبره وکړي دی ویلي څنګه چې چا سره دې سپې کوله خو دماغه پړشیدل نو ته خو ډیر مخلوق دی او چې عیسی خپل صفایو کې نمورو کې د ټول به قناعت کیږي قال دی ویلي کیف نکلم من بسن خبرو کو من دا چا سره کان فرما دي شبیا چې دې پرې څنګه غي کې د مور کې باشما کارونه یکونو
عیسی علیہ السلام وړي کې بچو چې ایست شروع شو د مور په غېږ کې عجيبه تقریر شروع کی دې ویل چې د الله قدرت قال عیسی ویلي انی یقینا چې ما عبد الله د الله بنده يم را کوي مال الكتاب کتابا یاتی معنا بکای وجعلنی وزي ما بکر زي نبی النبی زد الله بنده يم وجعلنی زي ګرځولې مبارکن سمانه معلم د خیر اينما كنت چرته چې زه بخلکو د الله رضین خبره کوم سفیان معنا کړي وسته کړه ما رب الصلاه په مانځه او زکات باندې مادم تو حیه تر څو پورې زوم ژوندې منکرین حدیث وی دې آیت نه معلومیږي چې عیسی علی السلام مړ دی ولی وماته وسته کړه په صلات په مانځه او زکات باندې چاله زکات ورکړي دې ټول دنیا کې یو شړې غوته اوچته کې چې عیسی مال زکات را کړي خو چې کله زکات نه ورکړي دین معلومه شو چې آشنا لار دې مړ دی شیخ عبد السلام سوی پنجاب کې یو منکرین حدیث دا سوال وکي ویزا غزل ورالم مې څه خبره ده عجیب انسان دی قران کې ډیر مهارت الله ورکړي بدايت نظر ثابتوم چې عیسی مړ دی مې ولي عیسی ویل چې الله مال وصیت کړي په دې چې زمو منځ کوم او زکات چاله زکات ورکړي دې ټول دنیا کې ټول انسانان مسلمانانو له چیلنج دي ویما ویل تعالی څه پته لګي چې د عیسی د اعمال نصاب لري رسیدل او کله د شیو شړې د وسراشي مال دې دا خبرو کې چې د عیسی علی السلام د اعمال نصاب لري رسیدل دي زه به تو کوم چې د زکات ورکړي عیسی سره باندې کې غلې شو ځکه نصاب معلومات چاله دي نیکم کوم د خپل مور سره به ولم يجعلنه زینهم غرزولې بدمعش شقیم بدبختا بدمعش نیم والسلام سلام دې په د الله د خوان علی په ما دی احیا بارا کې نفس سلام څنګه عیسی علی السلام خو چته زګره والسلام معرفه کې یوم پاک اور اسمانه اولت تجې زبکه پیدا شوم ويوم پاور چې مړ کېږم ويوم پاک اور اسمانه چې روچت بشم حیان ژوندې وس حالات د عیسی بیانې رد به پاک انسانانو چې دوی نعوذ بالله من ذلک عیسی الله بچی نه لږ ما بچی نه دی محتاج بندر هغه عاجز دی ذالک راچ عیسی ابن مریم عیسی زوی د مریم دی قول الحق سمنا اقول قول الحق زاد حق ویناکم الذي اغوینا فيه يمترون چې داخله کوي پای کې شکا وسرد فاقد د سواراو دوی ویلي نعوذ بالله من ذلك چې عیسی د الله بچی دی چا به الله پدې کې درنه شوي دی حال شوي دې ته کې الله ور باندې را دوکو ما کان لله ندی مناسب الله لرا يتخذ من ولد چونی شي او نازولې سبحانه الله تعالی پاک دی ملکانه ویلو کوي ذات الله بچي سبحان الله پاک دی دویم دلیل اذا قضى امرا چکل فیصلو کی دیو کار فانما یقینا به وهي هغه رشا فیکون استبع شی موجود شي تمره اوچ طاقت وسراشه کیو ذات تمره اوچ طاقت لري چوچاله وې شا هغه به کیږي هغه بچی ضرورت لري ورسا کرد شرک دا عتب دی فإني عبد الله باندې نو څه معنا ده قال إني عبد الله دی ویلو قال د شی ویلې وان الله یقینا الله تعالی چې اسماء رب دی او شاسم رب دی وربکم رب معنا اسماء رب دی نو دوی چې دې څوک فعبدو خاص کې بندګي الله لکه رد په نسوارو عجیب رد نسوارو عیسی د الله بچی دی عیسی وی چې انسانانو خاص بندګي الله له خاص کوي عیسی خو د عقیده رد دی هاذا صراط مستقیم دانه غلاره ده
وزجر فاختلف الاحزاب والله اختلاف کو دیډلو من بینهم په خپل مابین کې په حق د عیسی کې فویل پستوید للذین انسان لر کافر دي من مشهد یوم عظیما من په معنی د پیری حضور دا اورس کې چلوي یمین اجری له وجه دا غینا واستخویب سره د زجر او رول وک بهم دویلا او وګورا یوم پاورز باندې چې موږ لړاځي ان شاء الله به سره څه کوي یا الله زي اوس خبره اورم به حالات منم مگر ظالمان چې دی اليوم الله ان مسفید ولاره مبین په گمراهی کار کړي دنیا کې دي جنانو اوس زجر مع التخويف يرم درټنم دا سورة انعام سورة حجر سورة فرقان ټول کې دا مضمون دی وانذرهم ير ورکه خلق الله يوم الحسد د ورځ درمان نام حدیث کې راځي دا نیک انسان مرمان کې بدم نیک برمان کې شي الله کاش لګ عمل می زیات کړي وي بد بوئی الله کاش ما توبه استلوي حدیث کې مرای چې انسان د مور پیدا شي سلوي کله الله له سجدي د قیامت سختي چې وګوري نو وایي شه د عمل کم دی دا به انبیا او عمل چې سړی ولري د قیامت سختي چې وګوري کم به نو موږ بسالي اس پاتم قضی الامر الله فیصله شوشي د کار وو موضوع شي په غفلت کې وو ملای منون داخله د سر ایمان نه لري قیامت اثبات ان نحن یقینا من میراث کړو زمکا ومن عليها وغسوش په دې اسمه کې دی ویلینا يرجون موږ له الله یو ګرځولې شي د پاره د حساب کتاب مجهول شي ویلي کڅو کې منی کني من الله مال برازي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم دي جنانو سوستري مواقع دي کوم جواب د شبهات لري کوم چې منکرینو کړی دي وذكر معنا آیات کا بری کتاب کې ابراهيم څه مطلب یو خدا چې لحاظ خپل نه دی کړی دویم دې دین کې دروغ نه دی ویلي انه کان یقینا دا ورشتنه نبی ان الله یو نبی اې د شو دعوتونه واوري اول دعوت رد شرف العباده اذ قال شکر ویلی لابی دی خپل پلان را اے پلان زما لم تعبدوا تورس بندي ور بندگی کې ما دا غسا لا يسمعوا شور ولم نكيون لذلكي ولا يغني عنك شيئا ونشد فك ولسان يشوشي تاسو څنګه الہ ده نه دا چا خبر اوريو نه ویني دوا نظر نه کوم شي دا فک ولېش روسه کې دیم دعوت د رسالت ته چې رسولم ګورا یا ابته ای پلان سما مخکې موږ دا ویلو کنه چې سورې مریم کې ډیره په نرمۍ خبره کړې چې نه دې معنی نه به ورته ویل ته اوس تا قوم گمراهي کې مخکې قران کې دا تیر شو اے پلان سما اني يقينا ذشم قد جاءني راغله مال من العلم ذا علم ما اغا لم ياتك تاتنه در راغله تزما تابعداري وکا زبران کم تاثرات سویه بني غلارام دیږي اشاره ده دا چې هدایت په اتباع د نبی کې لري سړی بکر د هدایت والا کېږي چې کله د محمد رسول الله خبرو منله هغه بس روان شو دریم دعوت لار د ابلیس ځان ساته دا غره تابعداري نه څنګه دا شیطان دی کنه فلعنت ربنا اعداء ذنب
علی اتباع شیطان الخذولی د شګو په اندازه لعنت ده په هغه چا چې شرمون کې شیطان خبره مانی فلعنت ربنا اعداد رمل على من جاء بالقول الفضولي د الله لعنت د شګو په اندازه په هغه چا چې به پیدي خبره راوړي دلیل کې فلعنت ربنا اعداد رمل على من سب اصحاب الرسول د شګو په اندازه لعنت دی په هغه چا چې د رسول الله ملګرو لکنزل کوي صحابه ولا وسو شیطان خلک شرمای یا اوتی خپل رسما لا تعبد الشیطان دغه دوه قول دی امر طاعت مکوا دیم عبادت مصری نه کوي کنه اوس مصری د طبقشتا د ابلیس بندگی کې مستقل ان الشیطان یقینا شیطان چې مهربان الله دې نافرمانا دغه اشاره ده دیره اطاعت جائز نه دي ګناګار را په ټول ګناهونو کې څلور مستخفیف یا ابتی خپل سما ان اخاف یقینا زیریګم شو برسی تعالی عذاب من الرحمن د مهربان نا فتكون به بش شیطان لره ولی اندوس په عذاب کې تو ځاستا ملګری ابلیس ټول وامن ته پراته وي به نو بلار ورته شو ویلې ته لکه چې موږ د دین نه اوري او وخت هغه یاو کړه وې زه ورکه کسمان ډېر وخورښه جده کې کله چې د ور نروته نو قال ویلې اراغبن ایا مخاړې اړون کې انت تان اریات ازمار دې خدایانو اے ابراهیم لئن لم تنتهي كما نشوي کنزل بو کم تعالی او پرې د معاملې انډېر زمانہ رجم بری کمنه پکانو بدی ولم یا سالم می پرې دا ورته زړه ټوټه ده ډېر قیمتي بچی دی خدای قدی ټکر چرای غنه مشوته ویسا قال رسول السلام علیک دلته مراد السلام تهین لري دا سلام المتارکه لري دلیل په سوره فرقان درش په ته سوره قصص 55 السلام علیکم لاړم دنه پلاره حضور دې چې زبا کنه غواړم لکه تعالی رب اسما درمنا انه کان به حفیه یقینا دې الله په ما مهربان حفیه دا من بارک بن حفیه رحیم حفیه دا من ما سره ډېر احسانونه الله کړی سوال مشرک خو بکنه ناروا ده سوره توبه سره سوال لس کی جواب کړو کنه دو وعده کړو چې زه تعالی دعا غواړم کله پته ولې چې دا ناروا ده نو یې سبه رجوع وکړه اوس اعلان د برات د سیمور پلار ورونو سره به جون نکیږي چې عام مشرکین او توحید والا واعتذر کی معنا د جدای ده زجدا کې کوم ساسنا او ما دا غسنا تدعون من دون الله چې تاسو پر تر امدد شوي سوا د الله نام سمنا اول ستاره جدا به سره معبودنا تدعون معنا بندگی کوي وادعو زبد دعا غواړم د خپل ربنا کوم دعا یو دعا د پاره د استغفار د پلار دیم طلب د اولاد د پاره د مسلې ملګری راک الله بچی راکا دریم د تعامد دعا مراد ده به جداواله په دین نسبت باندې دا ګور حقوق الوالدین نه دی بعض خلک وایي چې دا خو د پلار نه فرمانی وکړه نه چا کفر او شرک او بل شي کوي ته چې تی جدا شوی دا ګنا نه ده عین عبادت دی د الله لپاره ورانه جوړه اسا امید دی الله اكونا چنه بشمس بدعاء ربي بدعاء رب سما شقيم بدبختام ورساګه جواب د سوال چې جدا شون الله سره سم عملات وکړو الله د آیات ساته چې کله انسان د مشرکون نه جدا شي دمانه بس انعامات وکم بچی می ورکړه فلما پسر کله چې جدا شو د دینا
وما يعبدون او داسنا چې دې ورته بندګي کوي من دون الله سوا د الله نه ورمه کې ابراهيم عليه السلام له اسحاق او يعقوب اس خلق نه عادي صرف فقط بچي وكلن دهر يجعلنا منغر سول او نبي استاذ اريو نبي الله وي يوم بچي ورکه یو نعمت دوی من نوسه ورکه بل نعمت دریم دا دوان من بیا وګرځول بل نعمت درې نعمتونه الله ورکړه او چې نعمتونه دي او وهبنا ورمکه لهم الله دوی لره د خپل رحمتنا من رحمتنا من مال مورکه علم مورکه عمل وجعلنا لهم موگر زوید د پار الله ذکر درشته علی نو چتام ټول درینه کې ابراهيم عليه السلام سره د خلکو مینه ده دې کې اشاره ده دیلا چې کله انسان د مشرکین نه جدا شي د انسان له الله ډېر لوی خیر ورکړي چت خیر وز د بل نبی واقع واذكر الله آیات کتاب کې واخر موسی انه کان یقینا دا والله پاکړې شوی د ګنانا مخلصن سمنه ګنانا پاکو الله جوړته شي ګنانا پاکو نو څومره قیمتي سړی دی موسی وکانه رسولا هو استاجد الله د قرآن نبی پیغام بیانون کې نه قوم لا وشد د نبوت تشکیره کوي الله وناديناه من غواز ور کېدلا من جانب الطور الايمن بجانب دغره کی طرفنا وقربنا والله نجدي مكيزان لنجي ان راس دارم اراد صلى الله عليه ووهبنا له ورمكيدنا الله من رحمتنا وجد رحمت زمنا اخاه ورود هارون النبي من رحمتنا من اجله هارون تدری کاله مشر لیکن نبی ورستا اته په دعا باندې ورور وی الله ویدی ورور مان اسمار عمله مضبوطه کړه وشکر مان آیات کتاب کې اسماعیل انه یقینا اسماعیل علیہ السلام کان صادق الوعد او رښتینی وعده والا درې ورځې چا سره وعده کړو درې ورځې سره په سلال تلاړو زمونږ د نبی سره چا وعده کړو ابو داود کې یو وخت په اندازا وکانه رسولا دا رسول مو نبی مو رسول الله تعالی نبی او د قوم لا د تجدید کتاب ضروری نه دی د دې خاص صفات واره وکانه یامر اهلهم تبع امر کو د خپل ما ته تبع صلات په مانزه او زکات باندې وکانه عند ربه مرجیا و د خپل رب په نسبانه خو کړې شوی الله وزان لمه خو کړو څومره اوچت شړې اسماعیل کیسه اخلاق لرل لکه شړې وي کنه میزان له انتخاب کړ الله وزان لمه انتخاب کو ما خو کړې دي و زبل نبی واقع واذكر الله یاد کبره کتاب کې ادریس دغه اشاره ده نه چې ادریس ورسره راغلی دی ابراهيم عليه السلام لا چا چې ویل دي چې دا مخ کې راغلی نا قول به کمزورې دي انه کان یقینا دا ورشتنه نبی ورفعنا والله پورته کړه مو هغه چې اوچت لرا دې سمته مکان علی اوچته مرتبه دویم قول لاله د نبی سره ملاقات او شمیراج کې چا ویل دا لار د جنت لو الته جامع کړي خیاط ته خالص دروغ دي دا جنت خو مزوج دی خیاطان خو غرق شو بیچارهګان سبا پرې سرونه پړشیدل او ناشتي نا جامع مامي نه ګڼلي الله وي اسمانونو کې نبی لیدلو او چې مرتبه مور کړه وش اجمالی دعوه رسولت اولئک الذین دا انسانان دي انعم الله چې الله نعمت کړي په دې معنی الله شان بیا د ذریه آدم دا اولاد د آدمنا وممن دا چې موږ بار کړو د نوح علی السلام سره ومن ذریه ابراهیم دا اولاد د ابراهیم علی السلام نه د اسرائیل نه وممن دا چې الله هدینا چې موږ دوله خودل کړو په توحید باندې وشتبینا به موږ غره کړو د پاره د نبوت اذن بیا یو خاص صفات واوري څه صفات ده اذا تطلع عليهم
چې کله ولوستل شي په دوی آیات الرحمن آیاتونه د مهربان الله خروا الله پریوزی سجده کوونکی او د قشان شړیدونکي سجده کې الله لو شاړي نږدې حالات د سجده دي تی روزه کې الله د سجدي ځای په کار دي خاص کر د شپې ژړاګانې موږ نه سجدي وکړو نو ژړا وکړه ورسره رب داري چې ار کړ دومره انبيارانو دا شرک چاو کې جواب ناکاره خلق ورستا وخلف ما نرالم من بعد الدين ورسل الله خلف ناکاره وارثان خلف سمنا وارث ناکاره خلف چې کړه د لام فتحي بینه کوارث لویریش ازا او صلات منځونه ځای کړم منځونه څنګه ځای کړم یو قول علماء دا ذکر کړی د خپل وخت نه ورسته وکړل دا منافق منځ دی دویم قول ازا او سلامانه ترکوها پری خودل منځ ورسره ضرورت دی دریم قول دار ازا او صلات الله و دین ځای کې څلورم حسن بصری فرمایي جماعت له نازلېږي منځ کوي خو لیکن جمع نه کوي دام ته مانځه بربادي ده دا نه کار خلک دي دا وایي بل تابعداري وکړه د خواهش سوره اعراف یو سنش په دغه انداز آیات التخاص دي مقام کې عام انسانان دي دویم الت علته حرص دنیا په مقام کې خواهش پرستی ده پسو پزر دې الله چې داخله په مقام شي د خپل ګناه سلام غین سمانه سزا ر ګناه څوک جهنم کې کندره څوک دې کې معنا د عذاب ده څوک دې کې معنا د خسران دې جنونو سوس بشارت بیانې الا من تاب مگر چا چې توبه وسره شرک او کفر نه او امن ایمان راوړو وعمل صالحا عمل وکي د قران او حديث برابر کله عمل کړي عمل صالح دا معنا چې کله عمل کوي پای د قران او سنت نه دلیل پیش کړي اولئک الله د انسانان چې يدخلون الجنه داخلي کې جنت لا ولا یظلمون شيئا فدی بسلم نشي کېږي دي چې شي جنات عدن دا عدن جنتونه دي التي وعد الرحمن عباده چې مهربان الله وعده کړی د خپل بندګانو سره په غیبو کې موږ دې لیدل کنه لیکن ایمان په پښتا انه کان وعده یقینا د الله تعالی وعده چې الله یې پرواله پیږي دي شي زه چې وعده وکما تی اندامه پوره کیږي به جنت یو صفات خو اوري لا يسمعونا نباوري پیا پای کې لغون به پیدي خبره مگر سلامونه السلام علیکم یو بل باندې بوي دې پیدي خبره نشالتا ولهم دې انسانان الله رزقهم رزق بدوي پیا پای کې سارو ما خام ول نور وخت بني دا خو به سم روشد نه کنه دا هر وخت نه دا هر وخت به تلك الجنه التي دا جنت آغا چې میراث کې ورکوم من عبادنا د خپل بندګانو من کان تقیا څو جزاء مچ کې د کفر او شرک نه طلب الله دی دې جن دویم باب اق پنځه شپه ته پوری دې کې به احتیاج د ملائکه ذکر کړی شي سره درت په ټول اقسام د شرک هیڅ شي کې هیڅ د الله سره شریک نشته رب داري دا مخکې خبرې رښتې دي الکه ولې رښتې دي ځکه جبريل راوړي دي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم سره زیاته مینوا وی یا جبريل موږ تاسو سره زیاته مینه د ولې زموږ خاله ناراضي بار بار ځکه څو چا سره مینه ساتي زړه دا وړي چې هر وخت دا سره ناشو هغه جواب کوي چې موږ د الله په امر راځو ملائکه څومره اوچت مخلوق دی جبريل څومره اوچت مخلوق دی لیکن سره دې ټول به هم چاله محتاج دي نو اے خلکو حاجتونه چاله پیش کړي ای والله الا
وما نتنزلوا دی ورته ویلو کنه ما يمنعك ان تزورنا اکثر مما تزورنا ولن لازم نکته کیګم الا بامر ربك مگر په امر در افسام مو خو نشاته وسرد شرف العلم لو ما بين ايدينا د الله په اختیار کې هغه سره چې کوم مخکې زمونږ دی حکم رسو ما بین ذلک حکم چې دی ما بین کې ما بین ايدينا معنا حالات د دنیا الله له معلوم دي خلفنا د اخرت حالات ما بین ذلک دی په ما بین کې یا د دوش په لوي ما بین کې د ټول حال چاره معلوم دي الله لا وما كان ربك ان دي رب ساچر دی رونکه خبر لرام نشیندا من خبر دی اذنو بس وسد شرف العباده رب السماوات رب د اسمانونو د زمکه دی او ما بینهما کم چې دی ما بین کړي فعبده دی بندګي وکا واستبر سمانا ځان کلکا عبادت دی دا بندګي لا وتعالى نبی صلی الله علیه وسلم ویل بیان الله رمضان بشراغم لاګانه وتړی کدا خو سیزن ده کنه هر وخت شکار نه هر وخت شي چې موږ د ماسپکین نمازګره پوره کینو یا سار کینو د درې بجو نه د یو چانسي وختي واستبر الله ځان کلکا د الله په توحید د الله په امر او د الله په نهي هل تعلمون آیت ته معلومه ده او سمیه چې دا عام صفته شتا ابن کثیر نقل کړی دا عبد الله بن عباس نه چې د رحمان نوم سوا د الله نه بدل چالهونه ویریش رحمان واز الله دی بأن يقولوا بأن يقال چې ویل چې دا خالق نه نشتا دې اندریم باب دې کې شپږ ځجونه دي په انکار د باس بعد الموت دویم په استکبار د دنیا مقابله د قران کې د دنیا د وجه رب داري مخي ویل چې الله تعالی قدرتونه کې ملائک مرده محتاج دي دلته وی د قیامت پر اتک باندې الله قادر دی ډېر انتظار زیات زور اور دی چې شو غاړي بس هغه کېږي به قدرت دې کړه ويقول الانسان انسان دې وی اذا ما مت چې کله مرشم لسوف اخرج حيا زبر اوي سره شمه ژوندې دغه مې عقل من الله جواب وکي اے ظالما د څاڅ کې مننه نه چې ما جوړ کړی پاغیز ما قدرتو نو دوباره قدرت وزنه لرم ولن الله بالکل تلري اي نشد ناخل انسان ان خلقناه يقينا من پیدا کړی انسان من قبل مخکې ولم يكن شيئا شيئا وص الله وصشو قسم دې ستا پر رب نبی صلی الله علیه وسلم رسوي ستا پر رب میری قسمي لنحشرنهم سبقا مخادر جمع کما شیطانانو به حاضر کم حول جهنم اگر چا پرې دې جهنم نو الټا پراته سورې جاسه کې میره واتی شي دسی اندامه په څنګه په پراته د hebat د وځي یا ډلې یا لکه څنګه چې د خپل الها ولګر چا پیرنا سو نسب الله راولم الله بیا په درجه بندي کوم بدمعشان به روباسم ثم پس دینا خام روباس من كل شيء دار ودلنا ايهم اشد على الرحمن ايتيا کم یو ډیر سر دې پر مهربان الله کې پناه فرمانه ثم نحن بخام کویګو بالذین پاک انسانانو باندې هم اولا چې ډیر لایق دی بیا په دې اور باندې داخلي دو الله مال پته راشه دا لایق دی کدا راکښ کوم وي غرزو اوس غصه شو الله و ام منکم نشتره هیڅ پتا سګي مگر خامخا ورسي بدیلام عبد الله بن رواحه ورس خپل سر د خځې کې خودلو وې شړل خځې مو شړل درې خځې له تاول و شړل وساره شړل د وجنه ما مو شړل تاول و شړل ومال خدای اترایش و ان منکم الا واردها الله وجه پتا سګي هیڅ نشه مگر په جهنم به ورسي اسنه کلام کو روح ورجه ټینګم نکلتا حدیث کې راځي چې متغزالت لو دریز در مجاهدین ادبرک فوجین او مخیر رسول الله تشکیل کړو
د نبی صلی الله علیه وسلم رغاړه ورکړه رخصتي حالات کې د روچل ځای په شام راغلو چې کله تی جدا کېدو یو بل دې سترګې وکاته به رسولونه و کلاړي ملګر ورته ویل چې شاړې ته پسې وی ک نبی صلی الله علیه وسلم نو جدا شهید نه کې به وګورو دا آیات راځي و ان منکم الا واردها الله تاسو کې ارسو په جهنم باندې ورشي جنگ چې په اسمانه ولګي دلاندې را پرې وته زخمی حالت کې ملګرو بوتله میدان لا به مشړل چا ورته ویل چې درد ډېر زخمی نه د آیات راځي صحابه ډېر راځي بخلکو الله وای هیڅ په تاسو کې نشته مگر د جهنم له ورځي ورود په معنا د دخول منکم خطاب را کافر ولا یہ عام دی به د ورود په معنا غاري دي یو دخول خو لیکن دخول په طریقې د سیاحت چې مومن دی ارچ کافر دی غلب الله عذاب ور کوي کان علی ربک دادا صبر رب معنی حتما ضروري په اثر کړی شوی حکم ثم بزدنا نجات ومور کول الذين انسانون نشد الله نه یریدری ونصروا فريبت ظالمان خلق فی اب دی جهنم کې الله وجي شی الټا پراتا تاب انت الله جهنم کې پراتی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دریم نمبر آیت دین کی دوی امر اٹھانا دا مالدار دی مالداری معنی اللہ تکبر کی اس سے قرآن مقابلہ شروع کرا قرآن لفظی سے لویلی شی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ شکر ورس ریشی پتی معنی آیتنا زمون کارام تطلع مجهوله صغرا چې ارسو کې ولولي علي رضی الله عنه ویلي وی دې موږ غوري چې بیانون کې څوک دی بلکې دې وګوري چې دا خبره ده شاده لا خبره وګوري بینات المعنى کار توحید بیان ای قال الذين كفروا ويا انسانان چې کفر کړي دي الذين امنوا ایماندارو لرا اي الفريقين خير کم یو په دغه دوه ډلو کې غوړه دي په اعتبار د مقام او احسن ندي او خري په اعتبار د مجلس کافر عجیب خلق وو مؤمنانو له ویل ټیک دا سیدا ساسره قران شتا اوس موږ غره وجري ډېر کی جوړې دي دغه پرشونه دي زمون بری مجلس کې مالدار خلک دي تاسو ټول غریبانان پرپړه خلک راځي مشوي مزکه لري نه دنیا پیش کوي الله وایي روسا کې دنیا د عذاب نه راځي او ظالمان ډیر د سی بدمعشان چې سخت مالدار و ډیر حسین خلک و کیسه شکلونه و دین پکې نه و ټول می دلدل کړو دی اجره باندې دی گاڑی باندې دی ضرب فرش باندې وسړې کمال نه شي رسېږي وکم اهلکنا دیر مون هلاک کړي دي قبلهم د دین مخکې من قرن پیړې هم احسنو هغه ډېر کو په سامان کې او د قشن شکلونه کې اطافن سامانونه زیات وو بل شکلونه الله ډېر مزیدار وو الله خو چا شکل نه ګوري حدیث کې راځي زړه نه ګوري ابو لهب وګوره څومره حسینو دین په کنه والله برباد کی قلمان هوایا من کان فی الضلاله هغه سوچ په گمراهی کې نو الله نو مهلت ورګی له الرحمن مدا مهربان الله تعالی مهلت گمرام دے بے الله مهلت ورکی حتا اذا راو تر دې چې وګوري ما غاظاب چې دې سرواده کې دې شنو ام العذاب یا بعذاب ورکی دنیا کې وای مسا یا قیامت کې پس علمونا
به معلوم کې من هو شرن څو ډېر بد حال والا دی او اضعف ډېر کمزور دی په لخر کې اوس پته نه لګي الله وایي چې کله می جهنم لا بوت دی به وتعالى د خپل ملګری پته ولګي معلومات به وش چې ډېر کمزوري کې مؤمن جندن معنا فوج ورسات کې بشارت زیره ويزيد الله الذين اهتدوا الله زیاته هغه انسانانو لا چې شاملار والا دي په قران هدن هدایت قران چې کې نور هدایت قوي درکې والباقيات باقي خوينا الصالحات النيك خير عند ربك دا ور دي صادره پولیس سوره کاف شپږ سروي کې تشریح شوی و تماما بدل کې وخير او ډیر غره مرادن سمانا په اعتبار د زید ور ګرځیدو خزي خواغه دی الله وی ورسات کې زجر دې په دې باره کې د خپل شرک باندې الله ډېر افتخار کوي فرایت الذی ایت خبري په حال دا غچا کفر چې کفر کړي نه به آیات نظم په آیاتونو باندې او وقاله به دا خبره کوي زرد شراب کړي شمال د کفر د وجه نه مال او ولدن بچي ما چې کوم کفر کړي لري نن چې زمالدار یم بچی مې دا خو صرف زماره دي کفر د وجه نه الله راکړه الله دې شکر ظالم دی ورشات الله پیرت کې درت حاصل لا کوم ځکه الله دې شویلې دي چې دا بچي مې تعالی درکړې او مالداري مې درکړې د کفر د وجه نه زه ته مارو خا کوم ځای دی همزه پټه ده اي الله اطلاع ور کړی دا الغیب د غیب دلا امیت تخذین الرحمن عهد او کني ولې د مهربان الله سره عهد توحید عهد کې دوه قول دي عهد نه مراد عهد توحید دوی عهد نجات کلا دا لفظ قران کې درې دیش کرت راغلي کله په معنا درته راځي نشي کېدل شي کله معنا یقین حقا څه مطلب دی مشرک چې دا کوم خبر وکړه چې نن زمالدارم په خپل شرک باندې الله دا مې نوٹ کړه دې پښتنه کومالتا حدیث کې راځي رسول الله فرمایي انسان به عملو کیو قدس یو خبره وتی اوزي چې تر قیامت الله ورنه به خپي همدا خبرې دي کنه کله دا شندا یقینا سنكتب زر دې چې موږ به ولیکو ما خبره یقول چې دی وی کما خبره دا وای اند زمانه کې زید بكم دلا من العذاب اذا عذاب نمدن الله نور زيتا سم عذاب الله به ورکم به تاسو کومه وسوي دي ظالم سره بچی دي فوج دي خزاني دي مالداري دي پسما مخرج راځي تشتور برایش بچیم لاړه خزانم لاړه گاډه منصب د الله مخله چې واځي ورزين ولید الله سره قوي تعلق به نه جوړي په دې شي سره اعتماد کوي ونرثه نرثه کی معنا د میراث تا میراث کې وي سودلا ما اغث یقول چې دی وای چې مار پاره جنت ته یا ما سره مال دی را به شمول الله فردن اکی واځي بغیر اولاد او بچو نام وسلورم زجر حاصل لا دوی و اسمان سوا نور مددګاران نیولې دي کتاب زمون کومه کوي واتخذوا دوی نیولې دي من دون الله سوا د الله نه الهات نور خدایان ليكونوا دې لپاره چې شي لهم د عزت مددګاران حاجت روا خلا الله دې شنه سورہ انعام سورہ احقاف یونس کې براشي دا دوی چې نن د شاه بندگی کړی دا په زیاده دي معنی چې هغه دې له فیدی ورکی ایسبت انکار وکړي چې زیور کېږي تاسو شاه بندگی کړی نو ته پیمانه بیا د شیو معبود چې هغه نه پورزه قیامت انکار کوي دا بندگی پکار دا ټول فری دی بلکې خالص او خالص یو الله بندگی شروع کړي ځکه دې کې کمال دی دې کې فیدی دي کله دا شنه دا
سيكفرون حاضر دي چې انکار بوږي به عبادتهم د دې په بندګۍ ويكونون دوی بشي عليهم پای باندې الله دې عزت خبرې کوونکی زدن سمانا بالعکس ور باندې سترګې را برې کی خپل کار کوي تاسو موږ هم څنګه الله سره شریکان کوو ورسره کې پنځم زجر حاصل لا دي دا ظالمان د ابلیس ملګری دي دای په روان دي او ابلیس کې د عادت دی چې خپل ملګری سم تیزینو په کفر باندې علم ترى آیات نه ګوري څنګه ان ارسلنا مغرالی و شیطاننا للکافرین امر غیر مسلمو پټ کوي دوی له الله اذن په پټ کولو باندې یتی زئی کافر انسان ظالم من الله شیطان مسلط کم په دې کفر باندې نورم شورتیش کی سمي کافر کی مستسلی نبی صلی الله علیه وسلم ویلی الله کله په خلکو باندې عذاب راځي چې زما راځي په یخشي الله وینا فلا تعجل تقدیم کو نبی علی ایمان د دې په عذاب د پاره طلب د عذاب انما یقینا من وعده کړي لهم دې تیار کړي مو دي دوی سره د پاره الله عدن تیارول اې سمانا یعنی موږ شمیرو دې د پاره ورځ شمیرو یا موږ شمیرو دې د پاره عملونه عجیب تفسیر خدام دی الله وی تادیم کوا په دوی باندې دوی د عذاب انما یقینا موږ شمیرو لهم د دې د پاره شمارن د دې ساګانو دای وی وسای شمارم چې پنځه تنه پوښې وېستو شپږې وېستو وې وېستو اته وېستو نه وېستو چې کله اخرې شي بس مرین الله راون شو چپې کو ته خبرګي الله امام زیدی ساګانم شمارم وز بشارت او زیره یوم پاغ اورس نحشرو چې موږ براجمه کو تقوادار کوم ځای کې راجمه کوي یو قولدار قبرون نرستا دویم قولدار حساب نرستا ایل الرحمن مهربان الله لا وفدن الله وملمانو دا متقین ندي مؤمنان دا به الله اسما خو دې سره روان لکه ملمانو دا الله ملمان دي حدیث کې راځي رسول الله فرمایي په اول ورځ د ملمستیا باندې د مې جګر به دوله پخ کړي څومره لوی مې ویلا دي ټول مؤمنانو لپاره شي جنتیانو لا دویم وفتن دا منه سوارو سورلې به الله په مخه ورولم لکه سړی د شاسره مینه کوي کنه داغه د کرام د لپاره مخه وروشي گاڑی کی راکی نہیں ونسوق المجرمین اللہ یمن بروان کو جرم کون کے الى جہنم جہنم لرا وردن دامن پیدل مټیم پاړولې راکا گو گئی وردن کیو معنا مفسرین دان کی تگی رد شفاعت قهری دوی ویل چې موږ د الله سوار بل چا بندگی کړه مو بچ کی کرا جواب لا يملكون الشفاعه الله اختیار من لري د سفارش الا من اتخذ عند الرحمن عهدا مگر هغه څوک چې ولید مهربان الله صلی الله علیه توحید آیات کې څو توجیهات دي يملكون ضمیر راځي کوم مشرکان الا معنا د لکن باستثناء منقطع دویم لا يملكون عام دي احد قید پڑھتے باستثناء منقطع لا يملكون احد الشفاعه الا من اتخذ عند الرحمن عهدا دریم قول داري يملكون کی ضمیر راځي کرے لا يملكون کی تقوا والا لا دلته عبارت پڑھ دے احد استثناء متصل د ومن کې ولا امر وباشنو معنا بدای لا يملكون تقوادار و اختیار لړی د سفارش کی چالا الا لمن اتخذ مگر دا هغه چاره فارش مهربان الله سره توحید نسبتی دل به سفارش الله وکي بل چالنا اوس پغم سره حاصل لري دی ویل دی الله مړ ځان له نازولې نه ولې حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د الله لکه انزل الله وقالوا اتخذ الرحمن ولدا دی مشرکین ویل دي چې نیولې مهربان الله بچي
لقد جئتم الله یقینا تاسو راتګو کې شیان یو شی لرا ادن دروندو درون کارم الله یو درنه خبره مو وکړه کله ګوي کنه دا خبره ډیره غټه وشتا وکړه څنګه درنه ده تکاد الله ونجد اسمانون لرا چوچوي منه د دې د وجه وشلي الارض د اسمکا زره زره شل جبال الله دا غرنا حدن دړي وړي څه مطلب چې کله زما شریک پیدا شو نو به اسمکا باندې الله عز وجل اسمانم غرزوم اسمکا مشلوم غرنا عرصه دا به سره سره کوم حدیث کې راځي ترمذی کې چې کله د الله د توحید بندگی خلق نه کوي به د اسمک الله په څټاړي دې اسمک کې به دي سو انما کلام پټ دي زکه دوی منسوب کې الرحمن مهربان الله له ولدن بچي یا غواړي الله له بچي الک الله بچي ولي جواب وما ينبغي ندي مناسب للرحمن مهربان الله لرا يتخذ ولدا شاغله بچي وني شي ورسات وسیلت بیان دي لري چې دعوه صورت ولی الله اسما بچی له ضرورت دي ټول خلق مال محتاج دي ان كل من ندي ټول هغه چې اسمانونو کې دی او د اسماء کې مگر خامخا راضي به مهربان لرا الله تعالی لرا عبدن فعاجزين ټول هغه منقاد ورسا کی جواب سوال مشرکین ویل چې مړه مو خډیریو اول به مصلی الله حسابونه کې کوی کی نو موږ به استیزار خو پکو پټ به کو خلک وی کنه وی چالا کوم نیول مې خو بزان مې ته بچ کی شکل کې می تغییر وکي بل الله هدایت ساتي یو ماش ماری لی یو الله مخله ودرو لقد یقینا الله اشمار لی دا خلق ګر کړي دي په علم او قدرت کې وعدهم عدا بشمار لري پشمار وکلهم دا ټول ورازي مهربان الله لرا يوم القيامه پورز قیامت باندې الله فردم بلا شفیع اے سفارشی بدی نه ورسات کی بشارت دنیوی اخروی عجیب آیات دا ده الله دو کارونه ځان کې پیدا کا یو ایمان او بل نیک عمل د هر مسلمان بدل کې او به استاسي ته یو سړی پیژنې نه رښتیا به وسره نه زړه به غواړي چې 40 غنټې داغه سره ناسم 40 غنټې داغه مجلس کوم وجدار چې هغه الله راضي کړي الله دا دوه کارو کې کنه عمر رضی الله عنه کې د عادت لو یو عمر کې کامل ایمانو بل عمر د الله چې تعابد هو نن د ټول دنیا مینه وسره ده څنګه مونږ یادو ان الذين يقيننا انساننا منو شي ایمان راوړې دي وعمل الصالحات عمل کړي د قران او حديث برابر زړه دې چې پیدا وکي لهم الرحمن دي خلقنا مهربان الله او دن من د خلق بجلونو کې یزيد من جنت د خلق زونه کې الله استامینه واچو وس ترغیب د قران لا دې ته ویل شي جواب سوال د سره راځي د قمینا د خلق بجرونه کې څنګه موږ خپل پیدا الله قرآن باندې راځي یو مونږ باندې راځي دوا د الله په ذکر باندې راځي درې د الله د نومونو سره مفتقدلو باندې ځان راځي څلور خپل زړه د الله په وړاندې دی او خېدونه تړل پنځه د الله د اولیاء سره ناس تشپک الله له وخت ورکول وو د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري کول اته د الله د پاره ورانو جوړ نه د ټولو نعمتونو نسبت الله لك ولس هغه کارونه کول چې مخکې ته يحب او ټکی ذکر وی ولس قران غمګین आवाज باندې ویل دولس خپل نظر په قران کې بندول دیارلس د امانت له سوارلس د وادي پابندي پنځلس دروغ نه ځان ساتل شپارس سورہ صف کې الله فرمایي jihad کول ولس دعاګانې اتلس نکاح ملګری انتخاب ول ننس قران ویل شلو دې شل کارو باندې الله مين راځي فانما یقینا من آسان کړي دا قران بلسانه کا صاف لغت قران عربي کې ډېر آسان و
عربي ژبه باندې راغلی مو دویم قول لري لسان کنه مراد د محمد صلی الله علیه وسلم ژبه ده څه مطلب هر سره قران وایي لیکن نبی صلی الله علیه وسلم چې کله قران وایي نه الله تعالی وایي ډیر اسانه دی ورسره براشي قران ویلي پیرې په دې راځم شو تا ودا ګمان کول کلین شي ګرچا پیرته سرویس زره کسان پیرې انتاو شو نبی صلی الله علیه وسلم نه الله دې راځي په قران دا وایي د قران پیدا سره لتبشر دیر پارا چې تزیر ورکی به په دې باندې المتقین تقوادار الله متقی انسان په خوشاليږي مين او سره پیدا کیږي بشارت کې معنا تندې خوشاله شي مخکې مونږ ویلو تقوا به دا معنی چې انسان لري به دې خبرونه ځان ساتي فحشان بزان ساتي کبیره بزان ساتي کمشګي چې الله امر کړل التزام رسوا چې من کړي ځان ساته عمل کوي یریږي چې الله رد نکي تمساده چې الله به قبول کی خاص کرو ګناه باندې اصرار مکو په عمل دوه کېږه ما چې موږ دوه رکعات مونږ کړي دي یا مو تفسیرو کې یا مجاهد او دعوت کې نو جهان روان کې نه اسنه الله رد نکي الله خو دې مستغنی ذات دی الله سره مینه ساته کم کار باندې چې خپکیږي ځان ته ساته مباحات ځان ساته الله سره مینه کوا د الله په وعده باندې وفا کوا مؤمنانو سره مینه کوا دوی لا شي انتخاب او ځان لغواړي طاغوت نزان ساته حرام نزان ساته ژبه د الله په ذکر آباد ساته د رسول الله په روانيګه دنیا شاله غرزوا اول درجه و دامنه د اسلام کفر نه ځان ساتي دویم توبه ګناه نه ځان ساتي اشتباهي شی نه ځان ساته مباحاتونه زړه د الله نه په بل طرف روانه و کله متقی شي دنیا د انعامات تم ساته د آخرت د انعامات تم ساته په دنیا کې د الله د عذاب نه یریږي د آخرت د عذاب نه یریږي د قیامت د حساب نه یریږي حیا ځان کې پیدا کا د الله د انعامات شکریا کوا د الله فضل د الله رحم قوي ایمان او ير اور کا به پرې باندې قوم لدا قوم جګړه مارلا بیسي جګړې کوي حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د هدایت نور څخه انسان گمراه کیږي هغه بیسي باسونو ما ځکه بیسي باسونو کوي کنه د جګړه والته جګړه دا به رسول گمراه شي عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په ټولو انسانانو کې د الله سره سخت اورانه داغه بیسي جګړې شي کوي څنګه انسان موږ تاسو ته وی څنګه کړتي هر شي کې نخلي پیدا پکې نه لیکن دینی باستا خو یو نعمت ته وس تخفیفو الله یاد ساته زچې کله خلک برباد کم د شي به یخ پراتی لکه دا غړي بزی چې رواني خشار کې نور شي نه اوري خلک وکم اهلکنا ډیر برباد کړي مون قبلهم د دینه مخکې من قرنین پیړې په سبب دی راز قرآن نه آیات ویني منهم دعين من احد يكس يا اوري لو ما غير پارړې څنګه کشار اورينا خالد درې دینا سورۃ امتیازات داو تفصیلی واقعه زکریا علیہ السلام تفصیلی ولادت د عیسی علیہ السلام تذکر د ابراهیم علیہ السلام قسم هوږي چې خلکو منځونه برباد ډیر زجرونه نفي د شفاعت قهري دا خبره ثابت کړه چې انسانانو ملائکه څومره اوچت مخلوق ولې نه لیکن دا به هم الله له محتاجي